زمونږ د یوټیوب چینل نوم دی پښتو ڈی سی این.
تاسو یې په سرچ کې ورکړئ او سرچ یې کې تاسو ته نوې ویډیو به راشي. لایک یې کې او سبسکرایب یې کې او پاتې ور سره د ټلې نشان هم دبوکړئ. زموږ راتلونکې ویډیو به تاسو ته په یوټیوب چینل ملایوي.